څرنګه ټول شیو ان شاء الله چې شمه یو دا ګورو چې چای جوړو کیک دور ډېر مې کیک جوړ کو تاسو چای یو ته داسې نو ویل چې موږ جوړ کړه ډېر مزدار طریقې باندې جوړ سو ټرای مو په خو بهرحال زه جوړم خو 10k فالوورز پاره جوړم کوشش کوم شیونه دې زما ولکې خو دور مزداري زکه چې زه کوشش چې شای هغه چې جوړم دا مې ورچول آیل جوسر ته چینی مې ورواچوله ادا لړې چلور انډه 3 منټه مې جوسر چوانا اوس داسې مکسر ونه جوړ سو اوس په لمده په میدا ادا مې وچ مې چراچول بیکینګ پاوډر یعنی سوډا ګورو داسې شسو کدا ساندا دا میدا ورچوله اوس په مکسچر باندې دا نمدو دا ټول ګورو داسې بس 10 لا کیک والا دانا تیاره دیته وای بیٹر بس تاسو تیار خو زه نن دشکي طریقه په جبرون بدله لږ ځکه چې خامخې 10k فالوورز دي کورول ماشومان وایي چې موږ ته خامخې جوړه ما خو نه جوړوم ما ویل چې دا ورته د پاته یې ډېر شیان مې جوړ کړل دا ورته بسکټ مې ورته چورې که ا دې سره مکس که دا کوشش ښکاري که نه انشاءالله نن کیک په ډېر مزداري دا مې جم ورته خوړ کړی د دې چې به جوړو شو ستر جم د کوشلی غټ کیک جوړوم زه وایم چې ټول اوسي داسې کور دا به ټول ورواچه چې داسې ټول ورواچه مکس لږ به یې وسنه بیا به دې سګلی چې چیږو دا مې 5 منټ مخکې ورته ګرمه ده من چې مې وړوکی بل جم ورته الټه کړه ده پیره به یې ږدو ډایرکټ په یې نه پشدو داسې بس دا به اوس 30 منټ چې پوخ سي 5 منټه به اور ګیس پسې تیزي بیا به یې پسې ورو کې 20 منټ بعد یې زیږیرون داسې خو لا نه ده پوخ دا وګورو لرګي پورې چې وته یې بیا نه پوخ دا نن کومه زه نوې طریقه لږکي چاکلیټ پاس پاچوم خو چاکلیټ په ولیکو به شرنګې اوبو چې به سګله چیرته وړوکی یې راته چاکلیټ راچوم لږکي مې شودې راچولې داسې ګورو دا اوس په دا 30 منټ بعد بیا زیږیرم ګورو واو زبردست کښلی ده کنده کښلی دا خسې دور ډېر مزدار ده پرفیکټ ریډي سه ورته وګورو لرګي پورې نه ده وتی داسې دا هغه بسکټو منجول کریم پاته یې عامې کړل لږکي مې ملای کړه دا به مکس کړل کښلي مزدار به اوس مې دا ټول شیان راوړو کمرې ته دلته به جوړو بسکټ مې دا په لګوم دا مې چاکلیټ په واچول پاسوال لږ هغه مې ونه درې که کیک دا مې لفافې ته هغه کریم واچول چې مکس کړي مې ول دې باندې به لیکل پکو دا مې په وکړه لږکې زده کړه کښې دي که ګندې دې شه ګند شنه خال به کوه خو ای د خیر ده ماشومان شغلې ناستې وایي که موږ ته به راکې خو زه اول ته ونه خورم دا مې ونه په وکړه غټ چاک دا لږکې پاته ده دا وګورو که راجوفروئ دا موسم دا زبردست دا فالوور پر مې نیم پرېشه که چوکې خوري خورای دی سي اوکې چې جزاک الله الله حافظ ضرور ټرای کو